نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم وینا مبارک هم پاک دی. په کل ژوند کې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم سلورو کسانو وینا سکلی ده. حضرت عبداللہ بن زبیر، حضرت مالک بن سنان، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بل صحابی دے. دے سلورو کسانو دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وینا سکلی ده. سنگ سکلی ده. حضرت مالک بن سنان متعلق راضی حدیث شریف تے احد چکل جنگ کے دو نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا غاخ مبارک کے غش ہے وہ لگے دو. آغا غشی چکم کڑے وے پا کہ آغا نبی علیہ السلام پا دے غاخون مبارکو کے گیر شوے. نو حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ دا سے منا محبت صحابہ کڑے دے. نبی علیہ السلام پا خلے مبارک باندے خپلا خلق کے خواہ پا غاخونو باندے آغا کڑے را باسلے تر دے پورے چھ ایوے کڑے را کاگلو سارا یو غاخ مات شو. اس چھ غاخ مات شی اول زاو بل پس تاوس تخپت غاخ سمرا درد دے چاہتا نزدے نورزو خونا اللہ محبوب تا تکلیف رسید لائے دے زبط را وقت کلا رشم چھ دا بلا کڑا میں باسلے نوی پا بلے کڑے باندے وہ لگے دو چھ بلا کڑے باسلے بل غاخے پہ باندے مات شلو خو پرینو خو دوارا کڑے ہو باسلے. حضرت مالک بن سنان فرمائی پا دے ورز میں اللہ نبی دم روینا میں وسکلا فرمائی چھ شنڈ مبارک میں پر راکاگلو باندے سپین اکڑا پا دے کنارے باندے فرمائی اللہ محبوب صحابہ رغونڈ کر اے صحابو کتاسو جہنم نا بری سڑائے قتل غوڑے. نو حضرت مالک بن سنان تا گورے اللہ رب کریم دوزخ پا دے باندے حرام کڑائے دے. سش ہے اللہ نبی بھی نے وسکلا. حضرت عبداللہ بن زبیر سنگ وسکلا. نبی علیہ السلام پچنا اورتوائی حجامہ چھ مونگ خلق اورتوائی حجامہ نبی علیہ السلام کڑے وا نو پا یو لوخی کے وینے پرتے وے اکم بدن نا چھ ناپاک وینا اوباسی بیماری بے دا سنت تے دے سر انسان بدن تا بیماری نا دن نکی حجامہ سنت تے پا خواب ٹولو خلقو کولا دی سر بیماریاں بدن تا ندن نکی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجامہ کڑے وا نو ما تیو فرمال چھ دلتا پا دے لوخی کے وینے پرتی دی وائخلا عبداللہ بن زبیر پا دا سے زیبان دے واچاو چاہ نظر پہ پرینو سی. فرمائی ما اوچت کرلو لگتیم بعد مانا بیاتا پوس کے چھ صدے وکڑا میں قربان دا سے چیرتا زائے میں ورطا پیدا نکڑو دا سے زائے میں ورطا پیدا نکڑو چھ ما آغا پہ باندے دے تاسو وینا پہ گزار کڑے ہو قربان وہ میں اسکلو. نبی علیہ السلام خفانو شو نبی علیہ السلام دانو ورسی چیر سوک دے انسانانو وین اس کی نبی علیہ السلام ورطا وہ خاندل او نبی علیہ السلام ورطا وہ فرمائل اے عبداللہ گویا کہ تا خپل خیٹ جہنم اور باندے حرام اکڑلا. چھ نبی علیہ السلام وین مبارک ہے اسکلا وین لا سکے. نبی علیہ السلام بول مبارک نبی علیہ السلام دو منزوے ایوے نمو برکت ام ایمن بلے نمو برکت ام یوسف او دوارو دے نبی علیہ السلام بول مبارک سکلی دی او برکت ام ایمن با نبی علیہ السلام دیر زیاد خدمت پہ کولو. یورز نبی علیہ السلام ورطا فرمائی زما کٹ لاندے سپرات دی دا واخلا پا دا سی زیبان دے کیک دا چاہ نظر پہ باندے پرینو زی. لکٹیم بعد تا پوستے اکڑو اے ام ایمن صد اکڑو وی قربان زو گرزدم خو چرتا دا سے مناسب زہر تا پیدا نشو مخو کسوک ملاد کے کہنے یارا بس دی خدا نبی علیہ السلام بس ذکر کے بل کار نشتا ہے او خدای بندہ اللہ خو توحید خو یہودیان ہم منیم مشرکان ہم بت چا سجدہ کہ اگا خلقوں وی اوپر والا خبر خطولا پر رسالت کی نخط دا رسالت نہ انکار کے سوک نبی علیہ السلام سر بل نبی برابر کرزے قادیانیا اصل خبر خدا دے نما عزت مندو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورطا فرمائی صد اکڑو یہ قربان دا سے مناسب زہر آتا پیدا نشو نو وہ مسکل. راوی فرمائی نبی علیہ السلام دمرا وخاندل چھ دغا دواحق ورطاوی دے غاخونو تا دے سنائے اولیاء سنائے سفلہ بیا رباعیات بیا انیاب دا تیز غاخ چھ دیتا انیاب وی دے پسی چھ کم غاخ تی دیتا دواحق وی دا سلور وڑا غاخونا
یو ښکته یو بره یو خوا بل خوا دې ته دواحق وایي. نبی علیه السلام دومره وخندل چې دواحق غاښونه ښکاره شو او ورته ویې فرمایل ورځه ای ام ایمن الله رب کریم ستا بدن له هرې بیمارۍ نه پاک کړو مرګ نه علاوه بله بیماري ستا بدن ته نه دننه کېږي. راوی فرمای ام ایمن عمر تیر کړو خو په کل عمر کې دی بیماره نه شوه سوا د هغه چې دی ته مرګ تکلیف کم راورسېد. داسې د نبي علیه السلام صحابه